د دهلی بند په جنوبی ولایتونو کې تر کجکی را وروسته د اوبو د ذخیره کولو دوه ستره منبع ده. د اوبو په دغه ډیم کې د افغانستان د مرکزی ولایتونو د اورښت اوبه راټولیږي او د کندهار اوو ولسوالیو ته د زراعت اوبه ورکوي. ځایي مسؤلین وایي چې له تیرو دیرشو کالو راهیسې سږ کال د دهلی بند د لومړي ځل لپاره د دلوي په میاشت کې له اوبو څخه ډک سوی او اوبه تر بند راپرچاو سوي دي. په کندهار او جنوبی ولایتونو کې د اوبو د کمښت ستونزه ډیره لیدل کیږي، خو سږ کال په کندهار کې د دهلی د بند اوبو دغه ستونزه د زراعت په برخه کې له منځه وړي. که څه هم د دې بند څلوېښت سلنه برخه له رسوباتو او خاټو ډاکه ده، خو له دې سره سره په دې موسم کې د بند د پرچاو راایله کیدل ځمکوال او کروندګر د پریمانه اوبو په معنا ګڼي. د سیمې ځمکوال چې د بند نندارې ته له لرو سیمو څخه راغلي له آشنا تلویزیون سره په خبرو کې داسې ویل: د ګرد ارغنداو د ولسوالۍ د تر یلمند چرخښکاوي پورې دا ګرد خلک په آبات او ګرد خلک هم ورته خوشحاله دي او انشاءالله ښه خوندور کالم دي. ځینې مځکوال وایي چې په تیرو درو کالو کې د دهلې د بند اوبو د کموالي له کبله د کروندګرو تر مابینځ د اوبو پر سر لوی شخړې رامنځته سوي، خو سږ کال په دې برخه کې اندېښنې تر ډېره له منځه تللي. وس پرواش کال و پرواش کال ډیر ورسته و براله ډیر خلکو غنمان و ته جو چان کرل لانه و به نه درلول نو چاو چا نه د ماشین د چلو وس درلول. د ارغنداو د دریایي حوزې رئیس انجینر توریالی محبوبی وایي چې د دالیه د بند اوبو د ش تنظیم لپاره پر ځینو رغنیزو کارونو هم کار پیل شوی چې اساسي موخه د اوبو د ضایعاتو مخنیوي دی. تقریبا 28 تاریخ د دلوي سمور اوبو د پرچاو نه چتیش چې دا پاستا دیش کال تاریخ څخه زموږ دغه سی حالت ولې بدبختانه وایي چې زموږ د بند ظرفیت څومره زموږ توقع ده په هماغه اندازه باندې نه ده. خدای دې وکړي چې دغه پروژه مو د خیره شروع سي، بیا به بل وخت دومره وختي پرچا ونه لرو. د دهلی بند د کندهار په شمال شاولیکوټ ولسوالۍ کې نږدې 15 سیزې وړاندې د امریکا د پرمختیايي ادارې له لوري جوړ سوی چې اوس یې 26 سلنه برخه له خټو او لوشو ډاکه ده. سره له دې چې د دالیه د بند د ظرفیت د لوړېدو لپاره د ځایي خلکو ځینې زراعتي مځکې هم د استملاک تر پلان لاندې راغلي، خو لا هم په دې برخه کې د بند انکشافي کارونه نه دي پیل شوي. عزیز الله پوپل، امریکا غږ آشنا تلویزیون، کندهار.